د یوټیوبرانو دپاره تر ټولو غوره خبره د یوټیوب نوی اپشن انوایټ کلبوریټر کوم چې اوس نوی پر یوټیوب کې رامنځته شو. دا تاسو سره زیاته مرسته کولی شي. د دې په اپشن په مرسته تاسو کولی شئ زیات سبسکرایبر، زیات ویوز او ترڅنګ یې خپل واچ ټایم پوره کړئ. باید یادونه وکړو تر ټولو دمخه یاد اپشن یوازې پر فیسبوک کې شتون درلوده. څه موده وړاندې نوموړی اپشن ټیک ټاک ته رامنځته شو، یعنې پر ټیک ټاک کې لنچ شو. د همدې لنچ پیل څو میاشتې وروسته نوموړی اپشن اوسمهال پر یوټیوب کې هم شتون لري. دا معنا چې نوموړی اپشن ښې پایلې ورکړې او بالاخره پر یوټیوب کې هم لنچ شو. دا چې څرنګه کولی شو له دې اپشن څخه استفاده وکړو، ټول معلومات او طریقه درته پر دا ویډیو کې درکوم. خو له تاسو یو کوچنۍ هیله دا کوم چې دې ویډیو ته لایک ورکړئ، چینل سبسکرایب کړئ او یو ښه کامنټ وکړئ تر څو دا ویډیو ریکمنډ شي هغو اشخاصو دپاره کوم چې پر یوټیوب کې کار کوي او غواړي خپل یوټیوب چینل مناټایز کړي. کوم چیرې کامنټ کړی وي، راځو د ویډیو پر همدې مین ټاپک باندې به پیل وکړو چې نوموړي اپشن څخه څرنګه استفاده کولی شو. ګرانو ملګرو، تاسو لیدلی شئ زه راځم یوټیوب سټوډیو ته. کله چې دا د یوټیوب سټوډیو ما راخلاصه کړه، په دې ځای کې موږ او تاسو سره هم دا اپشن شتون لري. زه راځم پر دا ویډیو باندې کلیک اخلم. تاسو به لومړی ویډیو اپلوډ کړئ، له هغې نه وروسته راشئ همدا ویډیو کلیک کړئ، د یوټیوب سټوډیو برخې ته به راسئ. په دې ځای کې موږ او تاسو سره همدا اپشن شتون لري. که چیرې زه پر دې ایډیټ اپشن باندې کلیک واخلم، ګورئ دوستانو موږ او تاسو سره همدا اپشن مخته راځي، انوایټ کلبوریټر په نوم باندې. دا دوستانو تاسو دې کې لیدلی شئ انوایټ کلبوریټر. که چیرې زه پر دې باندې کلیک واخلم، په دې ځای کې زه کولی شم یو های چینل انتخاب کړم تر څو دغه ویډیو چې ما په خپل چینل کې اپلوډ کړي، کوم سبسکرایبر چې زه لرم دا به هم وګوري، او هغه بل چینل کوم چې زه انتخابوم او هغه به هم وګوري. هغه که 1000 سبسکرایبر لري، 10 سبسکرایبر لري یا هم 100 سبسکرایبر، نو دا زما ویډیو به د نوموړي شخص سبسکرایبر هم وګوري. په دغې ډول به ماته سبسکرایبر هم راسي، ویوز به هم ترلاسه کم او ترڅنګ به خپل واچ ټایم هم پوره کم. زه راځم دوستانو په دې ځای کې یو چینل سرچ کوم. ګورئ دوستانو دغه چینل ما سرچ که. تاسو لیدلی شئ دوستانو، که چیرې زه دا انتخاب کم او په دې کریټ لینک باندې کلیک واخلم، دغه کومه ویډیو چې ما اوس مهال پر خپل چینل کې اپلوډ کړې ده، همدا ویډیو به دغه چینل څخه هم اپلوډ شي کوم چې 115 سبسکرایبر لري. په دغې مرستې سره به زما سبسکرایبر زیات سي، لیدونکي به ترلاسه کم، ترڅنګ به زما د چینل واچ ټایم هم پوره سي. دغه اپشن د هغو اشخاصو دپاره لا غوره ده کوم چې سبسکرایبر کم لري، واچ ټایم یې نه ده پوره، کولی شئ له همدې اپشن څخه استفاده وکړئ. که چیرې دوستانو په دې الاو انالیټکس ویو په دغه اپشن باندې کلیک واخلو، نو دغه چینل والا به زموږ دا ویډیو وګوري چې څومره اشخاصو دا لیدلې ده، څومره اشخاص دا ویډیو ګوري. نور به دوی هیڅ لاسرسی ورته ونه لري، یعنې ډیلیټ کولی نه سي. خاص به دومره دوی پوه سي چې دا ویډیو 10 اشخاصو ولیده، یا 1000 لیدونکي ترلاسه کړل، یا هم کم لیدونکي. نو په دغه ډول تاسو کولی شئ خپل چینل ته بل اشخاص انوایټ کړئ تر څو دغه ویډیو ورڅخه اپلوډ سي. په کریټ لینک باندې کلیک اخلو، دا ویډیو به د همدې چینل څخه هغه وخت اپلوډ کیږي که چیرې نوموړی شخص اکسپټ کړي. دا هغه وخت دوستانو واقع کیږي که چیرې تاسو دغه نوموړی شخص ښه پیژنئ، ستاسو ملګری وي، تاسو ورسره اړیکه لرئ، نو نوموړی شخص به ستاسو ویډیو اکسپټ کړي. یعنې هر چینل والا دا ډول کړنه نه ترسره کوي تر څو ستاسو ویډیو اکسپټ کړي. که چیرې تاسو کوم ملګری لرئ او غواړئ په دغه ډول باندې خپل دوهم چینل په اسانۍ سره پر مخ وړلی شئ، دغه اپشن پر یوټیوب کې نوی راغلی ده. غوره د هغو اشخاصو دپاره ده چې کم سبسکرایبر لري، واچ ټایم یې نه ده پوره. په دغه ډول کولی شئ چې د انوایټ کلبوریټر اپشن څخه پر یوټیوب کې استفاده وکړئ.
اوس دوستانو زه راځم پر دې انوایټ کلبوریټر اپشن باندې یو ځل بیا کلیک اخلم. ګرانو دوستانو تاسو لیدلی سئ حسان سکیلز هغه یوټیوب چینل کوم چې ما انتخاب که تر څو زما ویډیو اکسپټ کړي دا پر فنډینګ حالات کې ده، یعنې تر اوسه زما ویډیو نه ده اکسپټ کړي تر څو له نوموړي چینل څخه اپلوډ سي. دغه طریقه هغه وخت اعتبار لرلی سي، هغه وخت تاسو کولی سئ استفاده ورڅخه وکړئ تر څو دغه چینل والا تاسو ښه وپېژنئ، تاسو ورسره اړیکه ولرئ. په دغه ډول تاسو کولی سئ له دغې برخې څخه استفاده پر یوټیوب کې وکړئ. دا دوستانو د یوټیوب د نوي اپشن اړوند معلومات. که چیرې دا ویډیو معلوماتي وه حتمي لایک ورکړئ، چینل سبسکرایب کړئ. که مو تر اوسه یوټیوب چینل نه وي جوړ کړی نو ما ورباندې الریډي یوه ویډیو جوړه کړې چې څرنګه کولی سو خپل ځان دپاره پروفیشنل یوټیوب چینل جوړ کړو. لینک به د ویډیو په ډسکریپشن کې ورکړم. تر بیا ښه وخت ښې چارې، الله مو مل شه.